بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، څنګه تاسو ټول ښه خیریت دی جی؟ د بود ورځ د شورو په ورځ باندې تاسو سره ملاقات کیږي او تاسو مې چې مجبین چې کلم ستاسو زموږ ستړي مشي کیږي نو د چیو کپ د سره ظاهره ده. خلک وی کنه وی انسان کو اشرف المخلوقات اور چائے کو اشرف المشروبات کہا گیا ہے. پدے وجہ بانے دا چھے یودا سیسیس دے چھے کہ اوڑے بھی اوکا جے میں مونگ لبانا تیار ہے بھی اور بیا مونگو یو میدو مسو دی دا چل دے ہاگا چل دے نو دیر و خلکو تا چھے دے آغا دا چھے دو وجہ نام دیر مسائل ہوئی دا خبر میں ولی اکڑلا تاسو ٹولو دا پتا دا جی چھے زمونگا دا بود روز چھے کموی پدے ورز بانے مونگ سر ڈاکٹر صاحب موجود بھی ڈاکٹر صاحب بلکل راغل دے جی اور انتظار کہ ہم سیار کے دے ما تخکاری دے زینا اور نن با مونگا چی دے دا پاکستان ٹولو کے غٹا مسئلہ نن مہنگائی بانی نا ماتا پتر مہنگائی دیر غٹا مسئلہ دا دیر غٹا مسئلہ دا بجلی گرانی نا دا پیٹرول گرانی نا بلکہ دا میدے مسائل دا میدو با مسائل بانی با خبر ایک او زکا وہی چی زان دے نو جہان دے اور چکلا دا میدے مسئلہ حل چی نو انسان کے تقریباً 90% چکمی بیماریاں نی دی آغا کابو شی آگا ہینڈل کی بنی آدم خود چکلا دا میدے مسائلی ڈیفنیلی چی دا انسان ضروریات بھی چی آگا سہار غرما ماخام اسی خو پکار دا چی دو ٹیم بند روٹے خوری خو زمانگا روٹین دوم را ڈسٹرب بھی چی مونگا دیر نا وقت پوری دو لسو پوری کئی خویا دو بجو پوری خیون مونگا سن اسا خروس کو لگی آئیو دا دیر غلط عادت تے پا دی پاو جبانی ہم زمانگا میدی چی دی آگا دا بیماری طرف تروانی سادہ خوراک مونگ پریخے زیادہ تر باہر نہ خوراکو آئی کدیر زیادہ آئل بھی مرچکی بھی بیا دا خیر سر پاگے کی دا مسالو سر سر دوڑی موی اوس چرتا پک شگی مگیم بھی سیزونا مونگا انزونا فروٹس چرایشی نو آگا ہم موسٹلی دیر کم دسی بھی لکا اس کور تا چکلا کیلے راشی یا چی دے اورنجز راشی مالٹے راشی نو مونگا آگا نینزو مونگا چرا دا خواستم سپینا والغواری خو مالٹے خو خیر بیام خالا کو بینزی دیر فروٹس تا سیر چی آگا مونگ نینزو خو پکار دادا چی ہر یو فروٹ چی دے آگا دیر پخت طریقہ بانے پس صفا طریقہ بانے تاسو آگا انزی زکا چی نن سبا جسونا مسائل دا میدے یا دا شگو دی آگا دے ما تاسو تاویل کنا دا ٹولی خبری بزد تاسو تاکو منو دا ڈاکٹر صاحب بسکی چیز دا بود پورا سرمی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب سنگے تاسو ڈاکٹر صاحب دوی سر پا کارو نو دوی سر پا پروگرامز کے ز جدے انو نیمہ ڈاکٹر رکھو ڈاکٹر صاحب زمیم کنا بلکل آو کن ڈاکٹر صاحب سرم ستاسو دیر وقت نو پروگرامو نو ڈاکٹر صاحب سر تھرو آؤٹ تقریباً اللہ تعالیٰ دیا گولا جنت الفردوس کے زیور کی دس جڑا ناغوی تپارا چدے ہر یو بندہ دعا کئی زکر چھ آغا دمر ماشاءاللہ یو خ انسان نہ صرف خ ڈاکٹر بلکہ خ کلیگ خب مشر خر مشورہ ورکول والا اور چکل بدا چا موڈ خراب ہو دا سی پا منٹ کی بیولا موڈ ہم خواہ ہوئی سر اگر کمال ہو دا آو کنا بلکل آغی نبا آغی دیر پوزیٹیو ہو دیر پوزیٹیو ہو مونگ باتے ڈاکٹر صاحب تال سلو غصن رازی وی بے میجی بین کلا کلا رایشی میں نمالا یقین نرازی جتا سلو بچر تو غصم رازی دیر پوزیٹیو انسان ہو پی سمیسٹر کو دا امید اس مونگتا سونم ساتو کرنے دیر انسان با کو خفا ہو چی دو خبر بے ہوتا اکڑے اگر با طول غم غلط شو غم بے ایر شو تا سو یو خبر اکڑے چی فروٹ سو انزل پکار دینو بلکل لیکا امروت شو امروت کور ترا شخکاری خو خپڑا کو اخی خو اگی دا پارا اگی سپریگانی کلی پیس چی سائیڈ رو غیرہ نو آگا کیمیکل چی مونگ خروب غیر و انزلو نو خامخا دن نو با کار کری ڈاکٹر صاحب مونگ لکا دیر سبزیانی یا فروٹس تا سیدی لکا اس ہندوانا چی راشی آو جی آو جی آغم دیر خلق دا سیدی چی آغم نوینزی آو آو زما کورتا چار یو سی راشی نو ما فروٹس دا پارا یو بیل سکوچ برایٹی خواد دے سو پاکے پاندے زما خواق اکثر ہوئی چی بس اس خیر نشتا دا سبزیانو زم نا چی سو پوری دا خب لکا بار ملکونو کتا سو کتے دی سیزونو وینزی لی ریپ شی ویڈیر خیستق کاری بلکل زم چی ٹوکری کسی سپروتی واغا دا سی صفا سوتر بھی نو دیر خوند کئی خلق وی الوان مین زیدہ چی دے بیا خراب شی اور سارا دا خواہ روی چی دے آغا پاگا ٹوکری کی پراتی وینزل پکاری کنا ننسا با خطول سبزیانو مانی فروٹو مانی باقای دا سپری کی گی بلکل چی تیو نی وینزل آئی تالا سبزی منڈے کی وینزل ہونی زکر دا پاکستان دیکھا آو بتا کور کی وینزل آول چی آغا پیسٹسائیڈ زہری پی زہر کیمیکلز بھی پی اور زب تاسو لے مشورم دا در کما چی کمی زنان داوی چی را مجبین چی فروٹس مونگا وینزو یا مونگا سبزیانی وینزو نو آغا بیا زر خرابی شنو داغی طولو کی اسانا طریقہ دادا چی کلم تاسو لکا لگان شولو سپیشلی لکا زائر دا پیاس خسوک نینزی یا ٹماتر شولو فریج کتا سوک دے یا وینزی اگین پس آغا تاسو اوچ کئی
کور کې ودا سي توليه يا ودا سي کپڑا چې هغه صرف د خوراک سيزونو لپاره مخصوص وي نو هغه تاسو پاغي باندې خپ پراپر ووچ کی او بیا کې دی بالکل بنه خرابي بالکل جی بالکل بالکل او یو سبزی دوم راوړل پکار دي چې هغه یو دوه ورځې کې ختم شي او بالکل نو ته چې پته وي ټماټر ځان شي ولا بوجه راډک او سي په فریزر کې کې ټماټر به خراب هم زور شي کنه او ډاکټر چې دا کم سيزونه دا سي فریز شي لکه ډیر ماینس ټمپریچر کې نو آیا دا غي غذایت هغه شانتي پاتې وي کنه دا غي غذایت څه حد پورې خراب شي خراب شي اگزیکټلی مونږ بکینو جی او کورسي دومره شاته خدای چې ناشته نه سنه سبا په دې لایو پروگرام کې اوزل کیږي خو الله دې خیر وکړي تاسو دوا کوه ما چې کورسي مخ کې داسې نه چې او لایو کې خو به شبیر بھائی هم دومره تکړه نه دی چې په منډه چې دی هغه ډاکټر صاحب کټ کی ها بھائی نو مونږ بنن خبرې اترې کوو جی د مېدی پاکل باندې یعنی کې چې د مېدی سمرم بيماري یعنی دي داغه پاکل باندې ډاکټر صاحب عموما زمون خلک وایي چې ډوډۍ وخورم یا وریجې وخورم نو مېده میو پړسیږي درد کوي او ډیر خلک د تیزابیت شکار وي نو دا وجوهات څه دي ولې نن سبا د مېدی جراثیم ډیر عام دي د دین علاوه ډیر خلک داسې مرزونو سره جون تیری چې هغه ته تر مرګه پورې پته ونه لګي چې زما دا مرز وو یعنی ډیر خلک وی چې هغه ته د غنمونو الرجي کیږي او ټول عمر ډوډۍ خوري ټول عمر وته د مېدی تکلیف وي خو پته نه لګي چونکی ډایګنوزس د داسې قسم مرزونو هم اوس رااله دینه مخ کې خونو دغه شان ډیر خلک وی چې هغه ته انفلیمیټری باول ډیزیز وی خو هغه ته پته نه لګي ډایګنوزس نه کیږي اوس خامخا ډاکټر للار شغه ته وی چې کولونوسکوپی د لکوم نو خامخا هر مریض اګری کینا نو هغه مرز سره هغه ټول عمر پای دا څه صحیح ډاکټر دا خو ما نن نو واورېدلو دا دی کې د کولمو دا پړشوب ساده مونږ ډیر خلکو ته دا مسئله وی یا ډیر خلکو چې کی ټایفاید یو داسې مرز دی چې ډیر خلکو تیر کړي دي کنه چونکه هایجین هغه شان خیال نشته زمونږ معاشره کې نو ټایفایډر دوی کاس تیر کړه دینو چا چې ټایفاید تیر کړه دا غو کولمو کې هم انفلیمیشن وی او مستقل قسم ټول عمر د پاره هغه چې غوخه اوخري یا روجي اوخري یا داسې قسم بازاري مرچ مسالو وال خوراکو کینو خېټه کې ډیسټربنس پیدا کیږي ډاکټر زمو خو نن سبا ماشومان چین دا چې کم چینز دی انټرنیشنل د دې د فودز ډی فرای فود بیا هغه چې د پریزرویټیو پکې دومره د دنیا وی بیا د چپس ولو د پیکټ والے چپس زموږ خو د خپل بچو د بډکوالي نه چې د تبایي شروع کړي دا نو بالکل نن سبا خو مین الله مسان چل ورزي چې پیکټ والے خوراک راځي بس فریج نه راواله توخی مالې واچو پوخ شي بس نو ځان نستړې کوي او جی نو کلچر ټول د غراغه کنه هو د فاست فود فاست فود مطلب دا کده چې بس فاستلی تیار شي ټیم په اونلې کې او پمنډه ته اوخره پمنډه ته اوخره په خو ډاکټر صاحب د دې نقصانات چې دي د فاست فود هغه دومره زیات دي چې کم خلک زمون مشران چې کم اوسه پوری ماشاءالله فټ دي دا غي یو غټ ریزن دا دی چې هغه به ساده او چې دی اورګانیک خوراک کول بالکل نن سبا خو وړو سوچک وړو نه کرکه ورځي او وی بین دی په کور کې او دا چې د څنګه چل نو واقعي د موږ خپل بچی نه دیت کړي یا ک دیسی اګي مونږ وایو نو اغه مو وی دنه دا خو نه شي خوړی دیسی چرګ نه شي خوړی واړ نن سبا دا وی غوخه کلکه ده ازما بچی ماما یې کې لکړی اغه څنګه چې د دیسی چرګ نه چې غوخه لري کې هغه اډو کې پاتې شي کنه نو زه بیا سو کوم چې زه یخنی جوړ کم پاغه کې ټوله غوخه ری شکم چې زه دوی ته پکې د لکړی نه ښکاري نو بالکل دا اورګانیک خوراک د انسان د نن د انسان د اورګانیک خوراک د هضمولو هغه صلاحیت کمزوري شوی دی مې دې هم دوه نمبر شي او کنه بل او ډاکټر صاحب دا چې کم زمونږ فروټس او سبزیان یې وی فصلونه پدې ته چې سپریز کیږي د دې په وجه خو بم ډېری بيماری دي په وجه خو ډېری بيماری راځي کنه څنګه چې تاسو دا ټاپک اوچت کولن چې وینزل په کار دي صفائی په کار ده او نه صرف دا چې په لاس او ماري وینزل په کار به ټیک ټاک مګل په کار دي لکه ما چې سکوچ مې کړو یو سپیسیفیک شوړه دی لساتن په کار دی یو خاص هغه یا توري والے شوړه یا دسی چاغي کې فوم نے بھی بھائی کی چدے سے صابونی اسے نے بھی بے لبل آگ دے کال اخلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمت اللہ وبرکاتہ منن منن رور جان سو کو دکم زینا رجی محمد نذیر خبر کو مال اسلام آباد نہ گئے ڈاکٹر سے ایکشن ہے ما جی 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 ول تاسو ته سلام کوم ټول ټیم ته او بیا ډاکټر صاحب ته سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی سر تاسو کوي څه پوښتنه کوي جی او جی بس زه خو ته څه کزما دا زال بک خیر شپه ما میا زما برابر شي خجی خا څنګه یې تاسو جی خیر دی جی بالکل صحت ده زه ډیر وخت پاتې زه خو دې پر برامونه ګورم خجی خو تاسو دمبر ډیر وخت پاتې ملاو شو زه شو ډیر ډیر مننه
ډیر مهرباني روړ جانا چې تاسو صرف کال وکړلو زمونږ د خیر خبره غستو د پاره سلام دوا د پاره آباد اوسې ولهم چې ډیر ډاکټر صاحب په دوايي باندې زر تر زر شه دی هغه ډاکټر صاحب مېدی مرزونو طرف ته برازو نو د کمی کمی بيماريانې چې دی په پاکستان کې ډیر زیات دي او آیا په دې کې د زنانو او د نارینو سره بیل کټګوریز دي کنه نه زنانه او نارینه دواړه یو شان ته زیات بيماريانې چاته دي نارینو ته که زنانه څه قسمه بيمار د زړه مرز د نارینو ته زیات دي اسی لیے کہ عورتوں کے ہسبینڈ وہ بیویاں نہیں ہوتی دا تھائرائیڈ مرض دے نو اگر نارینو زنانو تے زیادتی دا گھٹنو مرض دے نو او زنانو ته زیات دي د مهرو مرض دي نو نارینو ته زیات دي نو هر مرض کې د زنانو او د نارینو اوس فرض کا بانج پندې نو هغه کې زنانه او نارینه یې کولی خو نارینه زیات راځي نه هغه دې خبرې ته تن نګ دینو په دې وجه خلک وي چې زنانو کې دا ریشو زیات ده ټول نه زیات نن سبا صرف پاکستان کې نه بلکې ټول دنیا کې جی جی ایچ پایلوري ډېر مسله جوړ کړې ده هر دویم کس د ښکار دی او بیا د ایچ پایلوري چې کوم جراثیم دی دی ډیر ریزیسټنس شوی دی ډیر سټبن شوی دی دوایانو ته ډیټ شوی دی ډیر خلک دوایان یو خري انټي بایوټکس هیوی ډوز واخلي خدایي غ جراثیم بیا هم پوزټیو راځي صحیح نو دا ډیر یو عام مثلا نن سبا روانه ده هر دویم دریم کس د ښکار دی اوس د دې لپاره دوايي خدای ده دا غي نه علاوه لایف سټایل څنګه پکار دی چې مونږه دا غي نه مدد واخلو دوايي خو به استعمالو خو چې ورسره نور لایف سټایل زموږ سره لایف سټایل دا داسې کیسه یعنی کې د ژوند تیرولو طریقې د وایرس او د بکټیریا د وجه چې کومې بيماری پیدا کیږي دا غي د پارټون لوی احتیاطي تدابیر خو هایجین دي د صفای صفای خیال ساتل پکار دي چې انسان د صفای خیال ساتي نو هغه د ایچ آی وی نم هپټایټس نم بچوي هغه د احتیاط علاج سے بهتر هی والا خبره ایچ آی وی هپټایټس دی هغه وایرس دی د غلاظت نه پیلاویږي د غشنش پایلورین د غلاظت نه پیلاویږي د غشن ټایفاید سلمانل هم د غلاظت نه پیدا کیږي نو د صفای څنګه زمونږ اسلام هم سن یو کال واخلو جی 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 السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ماجرین خو څنګه یې شکر الحمدلله زړګی موږ ته چا د کم زینه کال کړي وعلیکم السلام د مانسیری نه دا خو چې دی باغم پختونخوا ده کنه پختونخوا ځم پختنه وبدل ته امتحان کې وادي بس خیر دی دا خو ټول واخه لکوي کنه وی مسلمان سب اپس میں بھائی بھائی ہیں قدر چې بہن بھائی یې نه دی ویلي نو زړګي سب به ډاکټر صاحب نه پختنه کې وعلیکم جبین خو جی جی پلب پټ ډیر زیات تکلیف دی لکه پناست کې جی جی لکه په ګرځې دلو کې مال تکلیف نه کې ناشې زنه شم بس چې لغون کې نم سبق لا به زما د املا کې داسې درد دي د پټو لکه مخ کې مال راکړم یو پټو کمزوري ده کنه وي سره پټي داسې لکه خوري شي وي دي لکه د بو شي وي دي د بو لګي دي دي نو تا ما دلته مو پیاتې ډاکټر دا مخ کې ما تاسو لپاره پریشن ټلیفون کړو مې تاسو ته چې مې زما ول لسته لسته پریشن نشي وي دي ما دې درې مڼې ته د وی خورم غوغي سره زما سره ام نه راځي مال لکه لکه کمی دوایان کم دا پیس پورتن چې کې دا ستر دی دا سی راکې خو لکه زما اشارا مګه سره نه راغلي صحیح صحیح دا نو څه پوښتنه کوي چې ملا کې او پزړ باندې دې دا دا پټ زما دا کی نه لکه دا موټي چنتان پزور کولاوي دا پټ او دا مورو دا سی دا قط اشارا نه درام لا چې کینې نو زیات ډړ الکه چې ناشته اپا ګرځې دو کیس درد نه بس کې ناشته نه شم بس دا سی او چې څه کار مار کې لکه چې په ولاړ کې بس یعنی کې چې تاسو پاتې دو کې مال ډیر زیات تکلیفې ها کپڑے مپڑی وینځي او لاسونه دې استعمالي هغه وخت کې درد کوي کنه هغه وخت نه کوي دا ډاکټر ته به سیدا چې نه پوهیږم ما دې بین خور خو لکه بس سار کې پاسم ز په کړه ته راځم راځي نه لګي دا پټ زما دا چې راخلې کنه انسان چې زور باندې دا موټي کول کینوارو لګي خو لګه گزاره کیږي کني سار کې ما هم چې زه بيتي کې راځي پاتې دي نشم استا واړه سودي ټولو کې کشر ماشوم سمرو لوي دي ډاکټر ما دې بین خور زما به چې نشته مانس مجدانې هم در کړې لکه زما دې بریشو نو یو پیر مې رسولې بدریو کې بریز بدری پریشن نه وکړه د پیرنده سیټ مو د تریز مو د رسول یو کو بیا بیا
وشوین اوس رانا مچدانې لړکان ته نوخار کې میکړو خا خا ته خډیر نه را بادر خزه بیا چې دومره بیماریانه دي دا کړی دا ان شاء الله خشي ان شاء الله خا اوس ډاکټر ته ما منه داسې لکه چل کیږي لکه بس څو کاوازو کې کنه زما پریزله باندې په موبایل مو د غراشي بار په غلې کې څو دروازه په زور باندې کې زما پریزله دماغ له ته وچا جاتا ورکا خبرارونه راځي باندې بس ډاکټر صاحب دته دوايي وای کنه دا موبایل سکرین ته ونې چې ټول دواین نمونه دته بیا یاد وي خا ڈاکٹر صاحب خا خبره کو دوائی سوک بس ارینج کچ دوائی دته وکړه کیدا څه وجه کمزوره ده دم لا رخته څنګه ده او بل دا پټه لکه مورو دا ډوکی خپې دی ودکیږي کنه خپې دی مور سره ودکیږي مې ډیر شو کنه مخ دې مارا کړ هغه چې لکه سره پټه کې دي داسې دک دباو لګې دې مخ یو پیر غری ځا لا کړ کنه دلته څنګه مقام شي نو هغه ته چې تل مغر کې داسې درس وړل واپس راجو دے دوران کے سوک ارینج کا سوکو گورا چاغرا شی دوائی نے دلوڑی کی ہاں منگا بجی وہ بریک طرف تلاڈ شپور ڈیری ڈیری مجبوریاں نہیں دے انسان چاغ دل کلو مسلم دا ورتا تکلیف ہم ورتا ڈیر جاتے گزر گیا یہ مشورہ بدا در کو مانسیرا سے دمر لری نہ دا غزی نے کتہ چکر لم اسلام آباد ترا شیدا باران لگو دری گیو ڈاکٹر صاحب تچ دیو خے ٹول مرزونو مخامخ چکینو ڈسکشنو کی نمبم ڈیر خی کو ڈاکٹر صاحب بتاو سو دوائی نی موئی ددی حل بموئی ہم یو بل بڑا شانتی دمو والو بیا چرا شو ٹول خبرے کو چتا سے جس تڑی مشی تاسو ٹول توایو زمونگ یو خور جی مانسیرے نمنگ تو کال کڑو او هغه ډیر مرزونه خپل ریاض کړل داغه نه علاوه ډاکټر دا غوي دومره اپریشن شوی بیا ته یوټرسم لري شوی نو د دې ټول وجوهاتو په وجه باندې دا دردونه کې دي شي وګوره جی چې کله بچدانې لري کړی شي نو چې کم هارمونز دی استروجن اور پروجسترون هارمون دی زنانا داغه دارو مدار په یوټرس او اوریز باندې وي اوکے چې کله او یوټرس ته لری شو نو دغه هورمونز بیا پرابلمز پیدا کوي ٹھیک شو یعنی دغه هارت فلشز راځي ارلی ٹھیک څنګه چې مینوپاز شروع شي مینوپاز والا سیمپټمز کوم شروع شي دا غبراحت چې دا یادي د دې لپاره خو دا سی پی ا به استعمالي ٹھیک سی پی ا او سی پی ا 30 کې د سر باندې ته دا پوسټ مینوپاز سیمپټمز نه کیږي ترګي سی پی ا دوايي دا 30 پوتنسي کې دا بچي دې ته استعمال دی نه علاوه او بالکل او دین علاوه دی چې د ملا تکلیف دی وته د ملا تکلیف کې د دردونو دوايانې خو په وختي ته وردی لارام ورکی خو څنګه چې علاج نه دی او څنګه چې دی وی چې پټ پټ کې چا شوی دی او خراغلې ده دا د مهرو مسله ښکاری د کنډیشن کې بدا کلکیریا فلور دوايي خوري کلکیریا فلور او کوم چې د مهرو دوايي د ډیسکونو دوايي د بیس زه کوم چې ډاکټر سیو چکر راو لګي ګوري چرته دومره لکه زه زکه دا خبره کوم دی نه پارن چې زم چې ډاکټر سیو د پاره پیشنټ تیار شي دی د پاره چې وې ځان دې نو جهان دې خپل ایم آر آی چې کوم اوس ریسنت تاسو کړی د ټول ټیسټونه راواله راشي اسلام آباد ډیر خسته موسم دی بارانونو کې اسلام آباد ډیر خسته او کنه دا سی پی او کلکیریا فلور به استعمالي دې سبا آرام راشي بیا کوڅه ته اسلام آباد ته راتلو بیا به خیر دی ډاکټر سیو ډیر ښه انسان دی زه به نو وایم چې ټول راځي کې چې کال به واخلو السلام علیکم سلام مجبور فوټنګ خیر شکر الحمدلله روجان اساسو خیر غواړم د الله نه تاسو خو یو ته چا کال کړې یریا خبرې کوم د ملکنې ځای ته لټنګ جی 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 سب وای سر تاسو ډیره شکریا تاسو ډیره مې راوایي نه خیبر دی دکان کې نه کې مو تاسو پر پروګرام لري په شام سره اورم جی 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 او ډاکټر صاحب نیو ډیر جات وخت دی ډاکټر صاحب لوغما یو نو ته بوتل او مزوب دی ها جی باو مجی ډیر جړل او ډیر جات دین هاتون چې مو ته ونی جړل او ډیر ډیر لګین مو نو ډیر کړی دی ها جی رمن د تل اس میاشتې ته تل اس میاشتې دی وای نو خوړې هو خاص کې فرق پکې نه راغلی ها جی ها خاص خاص کړي سوات سوات کې ډاکټران یو لا اور نو تر جیو ته غوله بوځم نو دې ګیرا دې کړي په کور کې دې خدای دې خدای دې او څه کو نه باشي نو څه نه وار فرق ده کیږي او یو ډاکټر له بهبود دی به ولا د دوای دې مېسې می خورې نه تا بس تا خو یار زه بل ډاکټر له بوځو په دې لاندې ګیرا ساکو خیر دې رور لګ ناکام ور سره کبر ور جانا وای چې دا نو جی خورې نو تاسو دا
خدای ستاسو دا پروګرام نه ډېر خوښ او شکر دی چالو یار چې زه روغ ګډا سره یم ډېر عمر یم اوس دا پروګرام نه ګورم خو چې دا جنه کای په کې دا سرتور سر راشي ډوډۍ خالي مو ته راځي تاسو ماشاءالله نو پټم پټم په څه کې دا خبره ده لکه دوه شي نه خیبر ٹی وی مهرباني مهرباني جی د نوسی مسله چې تاسو یادوله دا غو عمر څومره دی سوب جی ارما ازي او جی او نوسی نوسی دی جی اتلس میا کی نوسی دی جی او اتلس میا کی دا وانی خوړې مزوب دی څه مسله دا وته جی مسله ورته څه دی مزوب دی جی هغه هغه دماغ یا دماغی کمزور دی سید چیر چاړ خوډیر نه کوي یو یره جی دوه چیر کوي کنه د مستوتار وی کی مزوب ما زنه راشم جو هغه هغه خلی سره میا غریب عمر کی او سر سر خو ډیر نه وخیرا وخی بیچینه خو نه ډیرو وہی کرے جی تاس نما در وسته مو تاس سره ویډیو سی بیادر ولا مجی اره ولا کنه ره ولا سواد تیرا ولا کنه سواد تیرا ولا جی تاس زی زی لډن دی مچ درې نه دی خو دا تر درې نه دی خو لډن دی دا جی جی صحیح ده تاس نه جی در وسته وو ها ها بیا دې دوباره نه راوستي نه کنه جی دا بیا نو خو جوړ تاسو ما ته څه وکړ نه وا وا پوه شو هغه یو ټیشن چې ویلکم دی ابیا بتاته وې تاسو وې دا پښتو تاسو څنګه وو دا پښتو لکه څنګه کوي صحیح ده بالکل صحیح خبره تاسو کړله اګه تاسو نن دروسته وې چې له اوسنیو تاسو اړین مو ته مې ورته ډاکټر له بودم له ډاکټر سي خو خدي زنه علاج خو صحیح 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 هغه هغه دغه جی دا دغه فرایب دی جی دا دغه سینې دغه فرایب دی خج سینې د پاره بت دوا یو خیم دا ولا راواله کنو صحیح ده چې ان شاء الله پر دې زیات تور دي دروازه مدل ان شاء الله بالکل بالکل راواله اصل ز خیبر دی کی وی ډیر میرا باندې خو بس او ما دی ویني خور پولیس د پټه د کشن په سره واه ما خورې میرا باندې روډ جانا آباد اوسه آباد اوسه خوشاله بس د غم دې نه پټه مې نه خو کای میرا باندې میرا باندې بالکل جی آیا چې دا غره خښه زه او هرو می خبر وکړل باقی ان ډاکټر صاحب د مونږ چې ډاکټر شاپینګ کو لکه په یو دوايي کوم دوه درې ورځې کې ټیک نشو کنه زموږ معجزې پکاري چې بس او یا ډېرې غټي غټي بوتلې یا ډېرې ګراني دوايي نه هوميوپاتیک کې دای چې دوايي به لکه وړوکي بوتل دې ساس کې مونږ چیر دا بس کوي لکه څه سایکولوژیکل اثرات هم وي بالکل جی شکم هم داسې قسم او دا ماشوم او د اوټیزم ښکار دی اوټیزم ښکار دی بالکل کوم هم چې دا اوټیسټیک وړي دی یا کوم نیورولوژیکل ډیسارډر دی د اعصابو بيماري دی جی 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 نو دا ریکوري کې ټایم اخلي دی کې ټایم ورکول پکاري اکثر پیشنٹس دا سے راشی کرنا والد ڈاکٹران مانی گرزولی نو مگر والدین تو وہ چھ ٹائم والا مزہ ہے کہ یو ڈاکٹر تے دی اس پار ٹھیک ہے تو کم ماشو علاج ہومیوپیتھی کی ممکن ادا مشورہ ہم والا ورکو چھ دلت انگلش کے یا حکیمانو مانی یا دمون مانی دل وقت مزہ ہے کہ رنگ پرنگ دوائیں نہیں ورکو بالکل او دی ہومیوپیتھی کے علاج تپری دو بے شک تے دل تے علاج کے خپل زین کے ارش تن کے ہومیوپیتھی کی دی ماشو علاج ممکن نے نو دا اوٹیزم چ کم واڑ دی دا کیور بل دی دا ٹھیک کی ہومیوپیتھی او دا سینے دے پارے تاس ویلی او دوائی وتے سینے دے پارے نٹرم سلف نٹرم سلف 6x کی با واخلی 6x کی بجی دا نٹرم سلف را واخلی دا سینہ به خی خود څنګه چتا سو وی د زیارت ورز بوزم نو کم از کم د اوټیزم واړه چې دی یو کال چې دی هغه به علاج ته پری دی نو ان شاء الله په درې مسلو رم میاش کی به پدی کی تاسو هغه تبدیلی نه بیا بینی مو سر دا اوټیزم جی ډیر واړه مونږ دلته ډیر کیسز خشولو ډیر ویډیوز چې دی مونږ خودل زموږ زړه پروګرامونه په یوټیوب را دی کی تاسو سره د انټرنیټ اکسس وی ولته کته شي کال اخلو جی السلام علیکم الحمدللہ جی منتچا کال کرے جی فضل محمد خبر کوم نہ ملکنی جی سایت آنے نا جی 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 وائے فضل محمد نم میری ہاں جی سمسلے نو اگتا سو ڈاکٹر صاحب سر جی شیئر کئی ہوا ہے اگوتا ہاں جی ڈاکٹر صاحب تار کلی وے ماشاء اللہ اور ایک خیبر میں بڑا ہوں گا ڈیرا شکریہ دا کو جی جی بھائی صاحب جی دا زنگنان کو گی دا کو دا زنگنان نے دا علاج میں ٹیمپریچر زیادہ کو خوشا ہو ود نہ کئی ساس عمر سمرے دے بھائی
زما عمر به تقریبا 55 سال وې خاجي خا او دا کله نه دا دردونه سٹارټ شي وی تاسو ته عمر خو دا وخت ولې تقریبا 3-4 کال وښوره خاجي خا څه پوښتنه کوي جی ټیک شو جی دوايي ته خایو دوائی دیتا خایو جی دوائی تاس توایو جی دوائی تاس ځان سره نوٹ کړئ راوی خلی ځان الله ان شاء الله الله بم پکې مهرباني زنګونانو کې وسه تاسو کو زنګونانو کې دغه د چې ایج ریلیټډ وی باز نیم ټایم فیملی هیستری وی چې داسې کسان د جوړونو مرز راځي دی کې دا کارټیلیج د جوړونو ترمنځ چې کوم نرم اډو کې دا رجی دل شروع شي نو مریض ته تکلیف وی درد وی وسه گیپ کمې دل شروع شي د دې د پاره کلکیریا فاز خ دوائی دا کلکیریا فاز دا چکم جوړ کې ډیجنریشن شروع شوې ده دا ډیجنریشن سٹاپ کوي صحیح او دا کې چې کوم خرابې راتلل شروع شوې دي هغه دوباره لکري کور او بالکل هغه خرابې په ځای ودري مزید نقصان پکې نکېږي او مریض کلکیریا فاز جی مریض ته درد کې آرام وي امید لرم چې تاسو به دوايي ځان سره نوٹ کړی او دا راوخلې ځان 10 کتري 5 کتري دا ګولې خخه دا ګولې دا ګولې دي سلور ګولې سلور سلور ګولې درې ټیمه تاسو خوري عموما هوميوپاتیک دوايي ډاکټر وایي چې د روټي نمک کیو خوري 10-15 منټ یو ګیپ پورې کیو غینې پس بیا چې روټي خوري اسه ته زما په خیال کې هغه خو بيځه کې وګي شانتي ګولې وی ډېر زر اثر کوي خو په دې دوايي باندې ذهني تور باندې یو یقین ساتل ډیر ضروری دی ما چې څومره د هومیوپاتیک میډیسن استعمال کړی الحمدلله زه په بالکل خوشو یم دا غی ریزن ده چې دوايي خو خپل کار کوي خو چې تاسو ذهن او مایند مرته دا میسج ورکړي چاو زه به په دې دوايي باندې ان شاء الله چې دی هغه خوشم کال اخلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ګل سو کو د کوم زینا نیلم خبرې کوم د سواتنه نیلم څنګه زړګی ښه ته بالکل ټیک ټاک یو نیلم سم مسله ده بالکل بالکل آ صحیح ده ٹھیک شو دا تایرائیډ د پاره ګولې خوري او جی خوري ور هغه دغه تایروکسین به خوري نو بس نه نیو مرکزول ها جی جی ٹھیک شو او نور څه مسئلے مسائل دي زړګي او جی غوسه دې مسئله ورته هم نه بس سفرا کوي بوسي یې په دې ځای صحیح شو ٹھیک شو دې کې تاسو ته دوايي خایو دې سره بد دي ټوله مسئله ډاکټر صاحب هغه په سر باندې هم ډیر زیات بوجي او مطلب غوسه ولم ډیر ورزي او جړا ولم ډیر زیات ورزي مطلب ډیپریسي لړۍ کمزور وي صحیح صحیح غوسه چنه ورزي یا بلا څنګه موري مانه تاسو جی بس نیلم ډاکټر صاحب تاسو دوايي وای زړګیا هغه تاسو نوٹ کوي ځان سره غوي لرا واخلي او په ټایم ټایم ورکو وي ان شاء الله دا غوسه خټول له خطرناک ده تاسو بټول نه زیاته کاریږي پکې بالکل دوايي تاسو وایو ښا او جی من زه خو زموږ لیلاړه نو کی وی خوښ شو اوس په سبا باندې دوايي خای خزه بیا ته کال ما ډراپ کوه ډاکټر صاحب چې کومه دوايي وای هغه ځان سره نوٹ کا خو کې د سره پن پنسل شته کنه ټیک شو اوکی اوکی نټرم می اور 200 نټرم می اور ٹھیک شو سپیلنگ وته وایو او سپیلنگ بدرته وایو هغه ځان سره می نوٹ کبیا ان اے ٹی آر یو ایم ٹھیک شو نټرم ها او بیا ایم یو آر دا 200 کې 200 کې واخلی سحر پر نه رمانه اوکی دا بیسیکلی دا هایپر تایرایډ مریض ده او هایپر تایرایډ کې هم دا شان علامات وی چې دا اعصاب کمزوري وی غوسه ډیره ورزي چرچړه پن وی بس دا یو دوايي سره ان شاء الله ټول مسایل سره بالکل د دې ان شاء الله ټول مسایل به وسه کنټرول شي زبردست بس دا ول راوخلی او دا ول ورکوي ان شاء الله او بل لک کوشش د سیم کوي چې کم بنی ادم لک ډیپریسي هغه سره چې لک انسان کینی او پام ول غلط کی مونږ د څه کسان یوازې پریدو او کنه نو هغه ډیپریشن چې دی هغه ډاکټر صاحب نورم سی واشي مونږ دا مشران ګوریږي او قاریږي هغه په دې وجہ چې هغه دومره تنهایی طرف ته لړ شي ناری نه خو بیا هم خیزه اجره جمعات یا چې دی بیٹک ته اوزي خو زنانو سره پکور کې چې دی هغه زیات د ټي وی نور شوق نه ساتي او زیات تریا مونږ اوس کینو په دې کې عبادت خو یقین چې انسان نور سنجیدګۍ طرف ته بوزي نو چې څومره ټایم تاسو خپل مشرانو لور کول شي هغه سره لکې نه سګب شپو سره وکي نو هغه د دوايي په شانتي هغه هم ډیر زیات اثر لري بالکل ډاکټر صاحب دوی دا مویل د تایرويډ چې کوم خلکو ته مسله ده هغه موستي د معدې دا مسله وړي چې ځکه چې دا ډیپریسي نو هغه معدې کار نه کوي نه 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 تایرويډ والے مریضان
چې هایپو وي نو هغوی خو تایروکسین خوري او چې هایپر وي نو هغوی نیومرکزول خوري یا نور دوایانې دي کوم چې د تایرایډ دوایانې دي هغه زهریلا اثر لري اوس تایروکسین دي نو تایروکسین بیسیکلی یو زهر دی خو چې کله زمونږ تایرایډ ګلینډ خپل تایروکسین جوړي نو د هغوی میټابالیزم داسې طریقې سره کیږي چې د هغې هغه زهریلا اثر په مونږ باندې نه ظاهریږي خو چې ته دغه تایروکسین آرټیفیشل فارم کې اخلې مصنوعي فارم کې اخلې د ګولۍ په شکل کې نو هغې هغه زهریلا اثرات وي او د تایروکسین واله مریض خامخا د معدې درد او د معدې جلن او د مېدې تکلیف وته وی د څه د مېدې دوايانې خوړل پکار دي ډاکټر صاحب یو د څه دوايي چې هغه مونږه ځکه چې ټایم هم زموږ ختم دی یو د څه میډیسن چې هغه په عام توګه باندې خلکو د پاره چې کوم ته د مېدې سوځېدې پړسو وی بوج پی جوړیږي هغه د پاره څه میډیسن نکس ومیکا ټیک شو نکس ومیکا د مېدې ډیره بهترینه دوايي ده ټول دنیا کې استعماليږي او پروون میډیسن هر قسم د معدې مسلې له نقص و میکا چې چا چا تم دا مسلې جی د معدې چې هغه بوج وی یا د روټۍ نه پس دړ کوي یا په لوګې باندې چې کاله خېټه خالی وي هم دړ کوي نو نقص و میکا د دې سره پوتنسي شته د دې 30 پوتنسي کې استعمال پکار دی اوکې 30 پوتنسي کې نو چې ټول د چا کال کولو دا کوئی کال نه دی ملاوي شو هغه ته د معدې مسایل دي نو هغه دی د دې د پاره چې د دای دوا استعمال کی ډاکټر خپل ورځم لګوي وای په کوم ورځ تاسو چرته یې موږ خو درې ورځې اسلام آباد کې یو منډي ټیوزډے نسته د امنګ اسلام آباد کې بیا دا تجربه پروز مون پېښور کې جمعرات پروز باندې پېښور کې سبا بیا مونږ ثوابې ته لار شول ته یو ورځو پیډیو کو بیا مونږ سواد کې کیمپ لګو دی اتوار پروز باندې اتوار پروز باندې دا د ډاکټر صاحب شیډیول دی په لاس نه راځي چې اپېره په پسې چې دیتا سمون دی وای خدا دا چې په دومره ډیر زګونو کې د موجودګۍ په وجه باندې ډیر خلک چې دی هغه د دوی نه مستفیض کې دی شي د کوم خلکو چې کال نه دی لګې دی لازم دا غو چې واتس اپ نمبر کم تاسو ته په سکرین ښکاری پاګې تاسو رابطه کولای شي خپل رپورت سم ورته لګولای شي کالم ورته کولای شي او هغه ته د خپل مسلې چې دی د بیماری پاک لویل شي د ډاکټر صاحب ډیره ډیره مننه ثانکیو سو مچ ډاکټر صاحب تاسو درته امید لرم چې د دې خبرو تر نو تاسو ډیره فائدې در رسیدلې مونږ به والو وړه شانتي دمجي د مینه به واپس راشو چې دا ځواني مرګ بیا چرته تللی دا سټیم شولو دا چې له تر سره نه ډاکټر صاحب پکې رخصت شول وې دا سو راغله ستړي مشه ترور مې بچي خور مشه لوپټه خو می چرته لیدلې دا کور کې څوک نو ته څنګه رانه نه وته ترور ما بچی رانه ما خیر بچا پسی چرته د چان میا په ګیلې د پاره خو نه راغلی ما بچی په ساسې په زړه زړه مې خپه او مېده مې سوځېدا ترور ستا د خپل نمبر سره دا خو دومره ټخ په دستا اسی ما یې چیکنه وای چان میا دا خو دې ها ما وی چې زه ګورم کنه چې زما دا بی بی جی اخر کیسه ها نو زه خو پتا پسی بهر وته ها ته په ما پسی بهر وته وي په ما پسی بهر وته کنه دغه دې سی اپ کولو ها ډاکټر سی ګورم میل م چې کول راشه بس ما نن دا ویلو ما نن ویلو م چې زه لاړ شم چاخه چاخه لاړ شم چې دا ډاکټر زراي سار کم چورته ما یخانه یخانه دا مېده ولي سوځي دا مېده ولي سوځي نو ډاکټر صاحب خو د دنیا دواي نه وي ته چې په بخ نه راځي کله دې پر کړې نو خود نه نو دا خو په کوس کې لیکي شاشوت رو ماده وی چې چان میا زما دا مېده سوځي نو ما ورته مې ته په خپل سوځي د خلکو نه نو مې ستا مېده به ولي نه سوځي ا مرده مې دانیت ته مې دغه کا سپاکا نو ما مې زکه مې ما بیا مرته مې زخه خپکی کوم ما په خبرو هم زمنګ ډاکټر دې کنه نو مې زړه راغ نه تا پوسو کوم ته نه چې دا نه دا خیر اولې سوځي ا چې زراله منو مې مې زورې کې چې ما زه خورالم لاول ما وګه ته هیڅوک نه وکنه مې ورې کې چې دا بی بی جی سیش و زما بی بی جی چرته لاړه ګلیس ما ته پته و چې هغه به سی اپ کولو نو خو پریده بس هغه ته وای په مخه دی ښا او شل نه دی ګډ نه دی او زی پکې هه سپین سترګي دا مشران زموږ سوي چې کوړه سوکرا شي هغه ته بچ دي په مخه خباندي وي هغه مور به سوي نو یو نه دي دوا نه دي سوک خاج لکه سوک مل باندې راځي نو هغه سره وي وي نو ته نه وي خبره مې واورا ته چې نه وي کنه کلی پره ترور چې ته نه وي نو ظاهر د ما بنه واغوي ته چې په مخه خویل ک تاسو وې دلته نو تاسو به تلوي تاسو به ورته ویلو ما به ورته ویلو ګوره چې مل باندې راځي بس مل منو سره مشران وي چې د وره پوري بنځي ولې هاو تا لکه مو مشران ویلي او ها ولې
ولستان ارسیر شو جی نا مشران د ور پوری زی او بخانی یو بن نغواڑی چ خوڑل اسکلی راتو بخی پخوا خو بدر ټوله اوس خو خلکو ته سیاد نه پمنډو کی وای غر ک شما زمانه خویر شو وای وای کتون کو وای زمندو قدر مندو وای خچار شه تاسو څنګه خیر د زو خوتلو مزه خو ساری وختي زما کنه آزمانگا اسلام کا کار آخلو پینزیش کالا بعدو پینزیش کالا بعد ولی چه کور علا آقی خواجزانو بیچه بس مرد دیکن نه بخط نه خان نه بدو اد آقوی فیملی والی لانه اورا رسیده دی خدا پا تو را تیاره رسیده دی چیز لاربانو اسلام کا اوی داسی پاقی بعد چه کم سخت تیره شوخا دسه سخت چه لار که مات داغا ملوشه دا دا سلطان زیبو ما وای گول زار سلطان زیبا وی سلطان ماتو وی جانمی خدا چراله وی راشه وی پکلی که خوی سم غوغا دا او تنه ما بس وز داده دم ما ولی وی بی اسلم کا کار آگلی دی پینجیش کالا بعد وی دچار تا غیبو دچار تا غیبو دیتلی و بار مال تکانه نو خلق خوی خلق خوی داد تو روبو تتلی وی تو روبو چه وی داد تو روبو نه پا خواتلی دی چه سه وی چه وی پچکارو که نخته دی چه سه وی کنن چه وی بی برا پجاس کتیوی آلتا که خطا آلتا که نخته دی مونگ تازه باتلا مونگ خونی دیتلی کنن وی چی اگر آگه وس اگه چگی وی چی زاسلم ما اگه زمانی چو اگیم و دو نکری وی اگه خود تو خانی مک پد که اب ساتر دیگه چی داپر دیزدی من کار سوغر آگه ولی اگه دوباره پینزیش تو کالو کت چنچه و وی پینزیش تو کالو خا پینزیش کالا مک کت سوره وی پوخنا دو نه اوم من راست هم نشیم پوخنا دی تو سوره وی دوباره اوم پینزیش کالا مک کت چندی خبر وارا وی وارو کی اوم ها وارا اوم خا خبیای او پی جان دلو وی بیا گاوندیانو تا آواز کو وی اگه خوب بیار راشا دخپل کور بنی آدم و گاوندیانو ثابت کسی ما تا اگر گاوندیانو تا بیا آواز کی وی اللہ راشا ہے اللہ شیر زمان لالا پلان کی لالا والا راشا ہے اللہ پردیس اڑی من کر راغل دے اگر اچھا گی اگر چدا شورت ہو گئی وی شیر زمان ہے وی اللہ کتا شیر زمان ہے وی ما پرید از شیر زمان ہے مت سو کی لوڑی ور پس راغ جدا خدا چی والی ندے چی دے پینزیش کالا پس رات لگو حال خوب آو کنا نجی بیالنا مارتے میں اسلم کا کہا میں دا خدا چی ترالے خو میں اس توبہ کا میں اس توبہ کا گورے چی بیالنا چی آگا خڑو چی دے کنا استڑی کی گئے نا آگا غٹ سٹی چی نیولے دے ای داشی داشی بگرزی درے کالے پا دوبے کی ستیر گڑو چی داشی داشی بگرزی او پا دوارو لاسو کے اصور تاوی اس پی نیے ٹیشو آگا پا دوارو داشی داشی گرزی میں وہ اس طرح غسام زان روکتے میں گور آگا پینزیش کال باد راگے او آگا دا ناری وی چیغی وی چی خلک از اسلمی ما او تا میں درے کالے درے کڑی میں سمزان دن روکشے میں خوچا خڑو مارتے میں تا بس ہو رہ گٹھلی میں آگا پکویت کی پینزیش کالا تیر کڑا ادھا پینزیش تو کالو چی آگا سراوڑی دو میں آگا دنیا دا پترا میں تا درے کالا تیر کتا میں چکم دے دو بین دے سر وڑتا ماتے دا ہویا او چکم دے پتوارو لاسکی دے ٹوشی نیولے دے اور روانے لکھا دے داگا پیشا تا خو فریختی سڑی گڑی چاند میا تا خو سمی فریختی سڑی گڑی ریکارڈ دی چی ختمی گی نا نو خو کیسا خو دکی نو منس که دوم را کوسچن زما پا ذہن کرال الداغی جواب خورا که کنا کمی چی دا اسلم کاکا چرتا تلیو ولی پینزیش کالا ورکو او سنگ واپس رالو او ولی واپس رالو دیکوی تا تلیو کنا نو پینزیش گوی نو طول عمر خو مسافدی نکی گی کنا نو بیا دوی نه پیژندل دا پیسې چې بیره لیږلې دا غزینه وی خدا پاکه 15 کاله تا ته سخ کاری په 15 کاله ماشومان یو کنه چې دې ته پیسې خو بیره لیږلې کنه پیسې باندې را لیږلې نو سما ته څه پته را یا ما چې ټولې کیسې ته پوز دې ته کو نو چې 15 کاله پس بیا نه راتلو کنه سره ما ورته وای نو بیا مې سپکه د باندې نه کنه بیا مې ورته وای مې وګوره ها مې اخر ګوره چې انسان جم دی مې خپل کور خپل وطن خپل وطنی خپل کور خپل و د ته خو بدا غزي 15 کاله بعد چې تراله مې اوسو غو رضامن دي نو مې ماته ته دا وایا مې اوس 15 کاله بعد به ته دیلت مې ته به دیله څه تعلیم ورکړې ته ماته اخر دا وایا بس چان میا 15 کاله پس خدا غزي شهریت په ماغه ته ملاو شوی نیم ژوند دی نیم ژوند یې یاره چې زه سمه وای دا ډول کې مې سمه وای ما 15 کاله پس خو باغه ته د کویت شهریت هم ملاو شوی دا غزي ته ملاو شوی او وای نو هغه پس پویږي خانه ځا هغه پس پویږي هغه شکر وکړه او شکر یې وکړه کنه انا در خان کا کدی هغه چرته تل کنه هغه او دادغه او دا سورت وی سر بیلن کنه نو دی دواړه د کلی نه لاړ غنه براره نو تختیدل کنه وی مونږ د کلی نه تختو کنه
خو زوبا د جازون واډه تا نو په ونده باندې چې کوم دی اوړې دلی دي جازون واډه نه وسم د بسون واډه ولکه او بیا د کړمار نه چې پاخو اوړې دلی چرته خار आवाज کړي ده کنه نو سر بیلن ورته وی لالا وې زما چې سور خیال دی د جازون واډه رااله کنه نو ما غي ته وې اصل دی لالا مور پلار سر بیلن نو می خوډو چې دا بدس یو خیاري نو اسلم ته می میخانه وګوره مې سور زمنګ د کلی ساده خلک دي کنه ها مې غبل داده مې څومره وخت هغه تیر کړی دا مې هغه بل ته هغه خرڅر نه هغه ټیشو یې جنولي په لاس کې ونه نه دې ټیشو څه مطلب هر در رواني توبه خدای توبه خل کوی بیا وی ټول خلک ورته وری هغه وی اخوا شیخ وا شوی راغه خرڅر او ټیشو به داسې دی ولي لکه زار کوي درې کال زه ستیر کړ خدای دې به هونه واسه د کلی خلکو سره مینا وکا ها مینا وکا نه نه دا خدای چان میا چې خلک نن سبا چې کوم خلکو ها شیرداد الله وری اجه کوم نن لاس کال تیر کړی نو شیرداد الله لاس کال تیر کړو اچ تیر هغه ورته ورزی هغه ورته وی بتا به لاس لاکھ روپے راوړي وی نه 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 وی پینځه به راوړي وی نه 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 وی درې خو به راوړي کنه وی آو وی ظالم ما هو چې کوم دې کنه وی ما پینځل لاس کالا کنه وی ما کویت را چلو لیدې اما بنگلې هغه سړي وی زما حالت وګوره بیا په پټی کې ناشته ما وګړ کوم دې ته وی ساده توپ کنه هیڅ چیرې بغرور نه کوي او شاشم ماته به ماته وی استاد به بجنه هم ځان روکته ما ورده مې زما ته به بجنه نه ولې ځان روکته خیر مې زما به بجنه تاسو سویلې دي مې هم هم کې ګره دا چې باغې پورې نه خلې ځان میا تا کې دا خبرې نشته زما نم خو ستا به بجې چې دا باغې کې دا خبرې شته اغه ځان ته سوي مې نه مې هیڅ چیرې مې سوال نه پیدا کیږي ما ورته مې زه وړو کې لوي شو ما غي سرخه مې خبردار مې دا خبر دې د نن نه بعد تا په خپل خله باندې یا زما په مخ کې وي یا دې بل جاده وي ما ورته مې ګورې دا هغه مل کوم چې جا کړی ما ورته مې زما به بيزي اجه خو مزو بره چې هغه ته غلی شه نغه چوب ها مې غلی و درې کې دغه ته به چې دغه په خله کې جواب نشته امه خلکو له تعلیمونه ورکی نو به خلکو له تعلیمونه تاسو له تعلیمونه درکی برکلی له تعلیمونه مې غم دکه خبره کی خان مې غم تاسو ته سیده لارغی تاسو یې کاوه نو مې آی ام نټ ریسپانسیبل ما دې د تاسو مې ما هغه زو چې پته باندې ته شل کالم ترولې نه پویږي ټلیفون دی الو السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر اله جوړ تکړه خوشاله سو خبرې کوي د کم زینه رحیم خان خبر کوم د منګور سواد نه وای د منګور سواد نه جو وای جو ګول و جو و جو زار و جو قربان شما خب بس مونږ دومره جو نه وایو په واور کې ډوب نه شو او اګه راځي دې خپل خپل واور دي وای زبردست واره له بخانه ما هو او ما خو دې خورته دی وای مې چې زو کنه خورته دې مې چې زو ان مې زلار شو ځان په کلام باندې براوړو کنه ها او نو مې وری به وګوره تاسو سره خانه تاسو چې کوم نکلی د بلار شو او تاسو به زه شپنی موبایل ته وکړه نه تاسو ډېر نازک یې شو هم چې وری ته پینشې کلام وورتا نه خیر دې دومره نازک دا نازک ده زه خو بیا هم چې دې د سواد منګورې هم زه خو د وورو سره عادت یم نه نه ته خبره کوې او کنه نه نه ولې دادا خون زمون د سواد دا بیا چې دې منټ پس چې دې وي بچالو پخه کوي دیسی دیسی چرخ پوخ کوي نه خو ګرم راکېګم نه نه اخو د خوراک ګوره د خوراک وای کابل دې خدای لري کنه ها خیر دې کابل کړه دا بس ټاپو نه کوي درځي بس واته ګونه بای پری کوټ وډی ګرام دا ټول بچی دې لا اوس خو خیر موټر وې جوړ شه نورم جوړیږي دا سره بشي د خیره موټر وې څه ته وې موټر وې هغه ډایرکټ روډ چی ها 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 وای اورې شم اورې تلو کنه ها وا وا وای لاړې خان نو چې ازما خبره دا ښه نو ته لاړې رانه اورې زما خبره ته به څومره بیلنس دغه کیږي اسه ما پرې دا سماته کې ماخه ما وې کنه اسه دا بيوجي ما خو اورې دلې ودې سړک په باره کې چې یو لوی سړک جوړيږي کنه یاو چا چاند می موټر وی تیار ده جوړه ده بیا چې په باډوان باندې زی دی او دومره خپل مزل او چکر ته ها زه تلوم کنه هغه ته نه وې کنه زه نه زه ومه هغه ته زمانه په پټه باندې نه په پټه نه خیر دی ما وی به ګوره په کور کې به بیا سو کی کنه ډک په کور خوده سي خلک نشي پری خو دي واو واو دا خبره خدا نو وی اسلم کاکا خو به بيجي سمې تو به یو خدای نو اسلم کاکا بچی دینو وای چپچا د باندې نه مې سپک ما ورته وای مې ښا پینځي لکه نیم عمر تا تیر ک کنه ها مار دې مې اسلم کاکا مې نیم عمر دې تیر ک مې وګوره وی په دې ستر کو کې کټې کټې و کې ما سم کار مکه خبره به ګوله ما ورته مګه مونږ ته داسې خبره مونږ زړه خو ځان لا خوړلې شي به دې کنه مې مونږ ته داسې خبره مګه ما ښا اوس مې خبره ده
شو سره ته داغه زې سکی سی یو کنه هلته به دي سکول وي ما ته وي چې چان مې بس خپل وطن خپل دې مینه نه خیر دې مستا خو بزړه بوخ خور دې مونږ ته وکړه ها مار دې میزان نه به دې اخلي پخلي کو وي چان مې ازان نه به مې اخلي نو مې په دې پنځیش کال کې مې ستا دومرم دا خزانه یادې اخزه اجه دې نه ستا وای ما ورته مې وګوره مې هغه په خوله باندې سنوي وي اسی چان میا دا ډیره خپل خبر وکړه چې زمونږه په پښتنو کې لکډیره خبره ده حیا پردارسه خو زمونږ په پښتنو کې ک نارینه د خپل خزي صفاتو کې یا ورسره راشي خواته وسره کینی خبره ځان لکارو نو دومره مسله جوړه شي وای مسله که مسله وای ولاړه د خزي شو وای خدای دې به خو نه بس هغه د خزي شو دا خزه راغلی د چا د پاره او ایون زمونږه ځوانان نه چان میا زمونږه مشران هم کاغذ چرته راشي او کینی لکه کنه تروبی بسرا یا مشرس دا د زبم د دنیا اولنۍ چې کوم رښتا په دنیا الله تعالی جوړ کړل هغه د خزه خاوند او بیا په قران کې د دوی د پاره دائم ورکړي چې دا د یو بر پرده ده د یو بر لباس دی خو مونږه په دې عجیب عجیب خبرو باندې مونږه د خپل رښتا دومره خراب کړی دا چې کنارینه کور تر شورندر ته باواز کی مور ته وای خو خزه ته نه وای چې یاره زما دا کپړی یاد راوړه نه نه دا ګوره دا د حیا عزت خبرې خو به دي خو د خپل ضرورت سیس غوښتل یا د هغه سره په انداز خبره کول یا د هغه تعریف یا ستاینه کول دا خو په کار ته چې کوي وای مې مونږ نه تاسو نه دا رانی زیت رو نه د بیا ټلیفون دی الو رانی زیت رو زیاده ساده الو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام وی ګول زار قربان شمه زما کوکو خورې په خیر علی زما کوکور ډیر خوشاله شي غزالی څنګه ستړي مشه ګلا السلام علیکم وعلیکم السلام طبيعتونه دي څنګه دي ډیره طبيعتونه کوي ار څنګه دي خصاصه بار خیمه الله دې خصاته الله دې اسم ډیره خصاته امين اه ساسو د بار خیمه او څنګه یې وخه یخني خو ډیره زیاته شوی دا خو چانو په کې ساده نه دی په سر کړی مونږ را بولې څه وګاره بلسنو کې نه ګرمي ګو چان میا د څه خره چې په دې نه ریب لوپټه کې ګرم دی او هاو کنه اسلام کا غزال چان میا د څه کوټه چولې چې تاسو مکوا ما جبید بیگا پرون بیگا می دا زال پروگرام می کتل خا خلو ته می خدل ما کی دی چان می نه دا دوم چایی خیره ډیر انتیک نوم دی کنا حضور چان می یادونه پروگرامونه بده کتل غزال یادونه پروگرامونه ول کتل مړ اوس خمیزانه دې فکر کتل بس خپل مونږ او د شو کوست تلاوت کو سبقونه او تسبیح ارته وایو بیا ته کی منو ټول دا په خانی په بیګار ته تاسو وي زمونږ زیاده خبرې موبایل کې سره کې مې تاسو وای ما دین او دنیا دواړه راټینګ کړی دي ورته ما پاتہ بیا په موبایل کې نور څه ګورم څه سره د چان میا او د ما جی بن پروگرامونه په نو په دغه ډیر مننه بیا په دې خو مونږ په موبایل کې ټلیفون پویا نه شو زه کې په خبرو چان دا خټه دنیا غم خاده راوړي ماشا بس من په پویا نه شو چې زکه چې ټلیفون ملاو هو دی رسېږي صحیح خبره کې غزالي او بس زمونږ د دعاګانې چې دي کنه نو ماجبینداري در الله په هغه ځای کې قبول کی چې کوم ځای کې اړه لګي نو الله تقوی ما چې احسان څنګه دی عمر څنګه دی علي څنګه دی الحمدلله غزال استاسو دعاګانې دي شکر الحمدلله ټول خیر خیریت ته بس الله دې زمونږ د دعاګانې دې زه خو مې چې دا زمونږ د پاره دي دا بچي الله زمونږ د پاره د ایمان زیره وځه الله دې یو کامیابی الله دې د ډیرې طرقې کامیابی ورکه او ورکوټې عمر دې الله په ډیر په عزت په ځای کې تاسو ته ودري سره دالي امين او زمونږ د بچو په دې او زمونږ سرګې دې الله زمونږ په بچو چتي کې او د چان مې بچي الله دې دې کمل او صالح کې امين او د ټول په ټول په ټول خنه مې کې او ورو نو دې چان به دې چان مې دې تم بلواز راځي ها دې تم بلواز یا ورشا زما تم نه چان مې چې دې تم بل ته دې ګورم نو ډوره خوشاله شم زه مې دا چان مې راټه پیو دا ارسو دې څه خون کوي او ما دې ویل په دغه وخت کې تختاله وخنده در شو زبو خانه بیا که تیرونه تی تنگ تیرونه تی تنگ تی گروزی نو خولی پرگران دی اللہ دی زمان دی دواغان دی مشرانه تا قبولی کی او اللہ دی ایویتی خیبر دی سوار نسمی سونگ می پشانده وزالی
سره زمون د بابا ټول مشران او د ټول زړو کالرانو ته ټول ډی ډی سلامونه کوم وعليكم السلام وعليكم السلام ماجبین ساتي ویګامې مای ورک ماجبین ته دا خبر غندار دی ری چې ساتي د سم کلی زوا نو پاغ ورځ وی ام څه وتا یو تا یو پروګرام کې وی مای وی غزاله وی زمو پروګرام په دریزه لګورې په دریزه نن چې پلس زلې ګورما نو هغه کلی زه چې وا نو ما وی ام نن خو په ماجبین باندې سم غزه الله نور ورېږي مننه او چې څنګه هغه پروګرام ډیر به نه ته خسته او ما په هستري ټیم خو می پټی وی ته تلبیا په موبایل کې ته او چې څنګه تا وجل نو د قشان در سره ما وجل او الله دې نور کامیاب وکړي امين غزاله خوشاله دي مشران دا او شبیر دې الله دې جنور کړي یو بیا ساسو دا خوشاله دې زړه سره الله دې نیکمل نو الله دې شبیر دې ډیر ورو جن او خوشاله دې کامیاب وي سره ورکړي خوشاله اوسې غزاله الله دې دمر دوا ټول مشران او تاسو زما ډیر ډیر سلامونه ډیر ډیر دعاګانی او زما دعاګانی چې څو وخت کې صرف الله او زما نو دا هغه وخت او غانمې ته الله قبول ومنځوري سبحان الله امين خپل کو ته باندې الله سلامت درا الله دې سترتوري ورځي وساته الله دې باندې دا دیوټي خیبر تک شانتي د ستوري څنګه په شان پچانه پات تاسو لره ما جبینه دی الله په خپل بچو خوشاله کی دې زو برانډې ته خوشاله اوسه غزاله دومره خسته د سي دعا او د سي زما زو مچدا زمونږ یو خوشکسمتي دی د الله ډیر لوی کرم دی کرم چې تاسو د خلینا او زمونږ کتون کو دومره عزت دومره مینا نو الله دې واقعي تاسو دعاګانې قبول کړي اخلو وړه شانته دما او د دمینه پس بیا راځو چرته لاړ نشه رانی زیترو لا پاتې را چان میا خو پکې نوی نوی نخرې شروع کړې دي څه کوم چې ده نو د نور ته بیلې چشمه سوري ته بیلې چشمه دا خو با دا خو خرچي سیوا کړې چان میا او مهنګای دومره ډیره ده ګرانی زیاته ده او ته چې ده پکې نوی نوی فریمونه او دغه چا خبره ده چې دا تمبل رانی زیترو خبر دي رانی زیترو خو ماته داسې نه خبرې وکړي تا به څوک نیغي خبري وکي چانه نه ماته وکړي خو بیا مې ول جواب عمر ک کنه ډیره بد دانګور دانګور خبري کولې کنه نو مونږ نه سنو ما هغه ته به ما کتل دا غي انګور ته انګوري ور ډیره شری په خزاله خجينه ډیره خجينه ده کنه دوه ما شومان د خو سره خو بیا د سي خلک کنه دوه ما شومان دي نو اخاون دي خو خیر خدایسته ماته سلام وکړه کنه ماته چانه په خیر आले کنه مې ګولزار قربان بیا دی لکسات په دغه خبره اترې منګه کولې نو دی دی کې یو دوه خزینور راډن نشو ښه تا نه پیژن دی ما پیژن دا ته دغه کلی د غلاما سره خو کم یو دغه ده کنه دغه ځن راغلی دا د سیپې ترور سخ پهلوان وي کنه ها ما مخ کې لیدلې وي چې راډن نشو خیر هغه دوا سلام وشو او کې ناس نو دازوی ګورا دومره کلمند ګورې چې خزیناس نو مومن هغه سرکه ته غنوځي چې سره کته کو دیکھو او نه کتل او وته رانی زې شوې اوسه پورې ترور اوس یو دم سره رانی زې شو ها ما ته وای ما دې چان مې ودی کتل او هغه ته موي بز پوښه مارته مې سم کتل ها مې ښکارا جاره وایا ما ته وی ودا بس لاړ وی د خزه ما وی خدای دې پدې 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 کغه خوله باندې دې خدای دغه کا مې خدای دې ګونګې مکا کنه مارته مې زوی ستادې مې غ دومره خې انسان دې چې په ثابت کلی کې مې دا غ د تروسه پورې ما داسې خبره نه دا اورېدلې مې دومره خدای هغه ها مې دا خزه ناسې نه زکه هغه ما شوم سرکته کنه لاړ با ها او ته وی چې بس لاړ د خزه شو ها دا چې راغلی وي ستا دا کاکا خوله لیدلی وي که نه دا مخ یې درنه نیولې بیا ټلیفون دی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم سلام په خیر آلی خیر دی شکر دی ورګه زه لږ شاته کیږم مخه خیر دی خیر دی تاسو خیر شکر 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 او نوم خان نوم غراته وایه کنه او د کم ځای نه کال کړی دی نو
شوکت علی دې سواد نه وای ماشاءالله نو کو دا سواد نه لغیره خانه سبب الغلال د خو به خو وری پری ودی خیا دا پروگرام ګورو خپل زبردست روان دې ته پوش پیږي ماشاءالله ماشاءالله خانه تم خسته تم کولی مهرباني روډانه خوشاله اوسې خوشاله اوسې ډیر مننه زه سعید جی دا غټ دې زه ډیر دا میک اپ میک اپ کړل میک اپ دا سامان دا ختم کو خلاص کړ خلاص کړل په دې ګران پوښي کې چې دا ار سره او چې ستې ورک شي بیا ما ته حساب پرس کې نه اورګل کې د باندې نس پکوم نه ان ولې تا مال راوړې ده خانه ها خبر نه تا زما د کې نه د ماده دا وایا چان میا زمونږ د کلی د خبردار چې سود ورته ګرانی دا غوي لکه کنه نور سيزونه ته نو تا ته صفه در خانه چې زی چې دې په کومه طریقه راوړ ما ته نشته پتا چان بورا خرڅه زانه سر خیره ها دا چې د چا وادي چال دلار چې ماغیر اله راکی ها او ککلا ډیر خپل اخکار ډیر مزیدار اخکار وای ډیر ګول بس هغه سويچ او ککلا ز وزیر اعظم شوم لاول خو بزته اله در زما او دا میک اپ چې دا بار زانو ما ها ار امیک اپ پر زانه بالکل سیدا سیدا شوکت بھائی ډیر مننه تاسو فون وکړلو مهرباني پروگرام تاسو خوخلی نو دې د پاره ډېر ډېر مننه اسې زما په خیال کې نن دا سرخي مرخي سزیا ته و جون زکه بزا ماشاءالله ماشاءالله او نظر نه کوي راته چرته کنه چان میا نه مو خور ته خار هو مونږ ته نخ کاری تا یا دوم کنه خدای چې دا خو نو وای تا د سه پترخ کې کلم تمبل کلک نیولې خو لګې دی خوکا چې په دې مایک په زور आवाज نه راځي نه پوهېږي په خبره اغه د تزریزه ما غوږی وږی وږی بیا شاته شکانه بده شاته شاته خانه زو وصولې ده ما ها وې تمبل چې دی هغه لګلري ساته چې په دې مایک یا واستا راځي او د تمبل کم راځي نن ولې زما واس هوار زیته زی لخيره او ته له خوده د سمری درکړې سبا یم ها د شیشه جری و زما د دواړو سترګو تو ڈاڈا در باندھ یم ہوئی جانا نما تخیر مکڑا زمسافر دبل وطن یم لاڑ بشم ہوئی او ترجم بدلو وای وای پکڑی نو بس اصل کی خبر ادا دا چې ما خو ډیر می قتل دي کنه او کوس کلی کی بر کلی کی کنه او ډیر سندر غاړي براله خو ته پوښونه به زمانه کول خدایشتا نو اجزان چې چا به आवाज وکړو د چا به خوله کاغش وا د چا به خوله بره لاړه د چا به خوله کته لاړه دا می لا بل او نو دا لا دی لا پدې چې ما ورته می ګورا خبر ادا دا چې आवाज رو باسه د دې زنه به رو باسه خېټینه ها او مې د زړه نه د زړه نه کده خېټینه نه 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 د خېټینه اوکې ها د زړه نه باغ لبزونه وای لکه څنګه چې باغ احمد ګل استاد بچي هغه وي څنګه به هغه دغه کوله کیسه چې به کوله کوم هغه هغه ته آ وا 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 مومن نه مرګ وا چې نو زګور اغم اغم یو आवाज او داخله دلغنی کا غاب اورته نه سو اوکې سټی به مومن ادا مرګ وا چې و جن کو برې خو دې کول په پته نه رونه و نو شي عالم خدای دې خوار کای و د تما کو په پاره چا کړي مرګونه وا وا نو بیا د منګ لالا وحید ګل لالا وحید ګل لالا الله دې الله دې خل دې او کنه کنه بالکل خو چې شروع بشه کنه نو خیر د خو استادان دي کنه چن میا د دې خو د استادانو درجه ده خو خیر ته پوس به بیا زمانه خاو ا جی
لکه دسا کته څنګه چان میا لدی او کنه نه لکه کیسه به شروع کړه ودا ودا وخت جامې زه د مارو رات لتی تنگ لتی تنگ لتی تنگ کله کله شری شي کله تور ورته ګوره تلتی تنگ لتی تنگ اے منور السلام علیکم در نلاډ ما تلتی تنگ لتی نو تا دا دا په پمنس کې هغه دوپړې وکنه دا غي ور سره سم ترس تړلې وکنه ودا وله اسب دا غ تا غ کیسه نه ستا ټالنت کاری نه شو تا غ کیسه ورې دلې نه دي او کنه ته چې کله هغه کیسه ورې کنه تا دا په تو په یو سا باندې مجال شته چې څوک ته سا واخلي ها لکه دا ټول وازونه چې دی دا میوزیک او دوپړې او دار سره لکه ته په خوله باندې وغږې ها وا په خوله خو به ما داسې داسې ما ما به شیر عالم تم وې ما به هغه بل څه دی هغه خړو ها توبه خدای توبه ها نظر نه لګیو ما ورته مې ته بس که مې نظر دې نه لګیو ته به چې کوم دې ټپې استر کې داسې نه هی قربان ما ورته وایم ته چې دا دومره आवाज وباسي کنه مې دا ته ډیره په ګرانه وباسي مګو مې ستا به شوګر شي بریک بوالو ځکه چې دلته خو صفت ډیر زیات شو د شان میا کنه استادانو په سیرا کسته دا خپل صفت دومره کوو یو وړه شانتي دمه جوړیږي وړه شان دمالو دمه نه ها پس ها بیا مې دغه ته وې دا اسلم کاکا تا کنه ناسو نو وې تاسو ښه اسی جان میا وو دا د نړۍ له توفیره ما په تماشا نو مارته مې یا کینه یا بار دې نه راځي راغلي دي ها ستا په تماشا وی روخ کړی راخته دي نو زم د کوې ما کنه یا خدای خو اصل کې اسی جان میا تام چې داخله کړی راوند کړی سات د باندې نه تیری مارته مې کاکا مې هغه ټپه خوستا یاد ده کنه وکم مې راز راز وطن تراشا مسافر کې سوق بچا نشو مې نه وې مارته مې یاد دي مې نره نره باران وځيږي او ماته یاد دي د وطن شین کې باغونه اچھا ما وې باغونه نو تم کا غوي مې بس کا مې بس کا جاړه ما نو چان مې خلک ما هم ګور زړه ولې مجبورای نه بهر دي کنه چان مې ګورې سو کم نه غواړي چې هغه خپل کور کله پری دی او دا ډیر خلک د پاکستان خلک بداوي چې خدای په دې بار ملک کې بسوي خو زما خو خپل دا ایکسپیرینس ته تل پکار دی کتا سو چکر لاړ شي کتا سو چې دې پروزي پسې دا د الله طرفه چې دا سفر انسان کوي خو د دې وطن په شانتي او د دې ملک په شانتي نه خلک په دنیا کې شته او نه د دې برکتونه شته بهر دومره سخت ژوند دی کنه چان میا بهر چې بس هر وخت په دې په ذهن کې دای چې پیسې وګټم کلی ته ولېګم پیسې وګټم کلی ته ولېګم لکه بس الله دې روح ساتي زما د ټول مسافر ما ورته مې شکر دی چې ته دا خبره ده مې ګور مې نن ستا ژوند دونه تراله کنه خدای مګه خدای مګه مې مر خوشتي ډیر خلک بلا پته مې چې پنځش کاله پس راغله چې څومره پیسې او توفي او سيزونه وای اسه مې په یو سترګ مې وکړه درې سلور غړ غړ صندوقونه راوړي ا نو خو اسه یو خبره ده مهمه ګوره دا جذبه دې جذبه څومره په ګرانه باندې دا غټلې ورګه ټلیفون دی الو الو و یاره و داخله چې نه کوي بیا ټلیفون چې ته داسې چغي وای الو بس الو یو چې تا چړې ته وځل نو وترې گچ بس نو لار ته چې دا کوکی و وباس یو دا چغي وای نو سو انسان چې خود درنو یې نه نه زه بیدار کوم کنه زما چې بیدار شي بیدار اوس هر وختي 15 بجې خلک پاسې دي ها 15 بجې ها ما سم کاکته مې ګور سم کاکا مې خبره دا ده کنه مې پدی زمنګ پدی دغه کې پدی ملک مې دومره پیسې دا دومره پیسې ما دی چان مې ولې مې دا ځنه نه مګورا مې دومره پیسې دا خو عقل پکار دې مازغه مې تا مې ستاسو توبه خدای مې زمونږ عقل پکارم دی او دا چې کوم خلکو ذخیره اندوزی کړي کنه چان مې په دې ملک نه وړ خلاصې دي شي او نه چيني خود دغه خلک چې دوی پټکړي د غنم هم پټکړي دا وړم پټکړي چې دا به مونږ بیا ګران شي او بیا به خرڅو نو خدای له بس جواب ورکوي اخر خو مرګ دی کنه نه نو چې پټکړي دي کنه نو د دین به دا وټ کټ اوزي بالکل به د دین دا وټ کټ اوزي خو په دې خبره باندې خدای دې د دې د اغوګونه کولو کې دې په دې خبره باندې نه پوي ګوره وټ کټ څنګه اوزي ته چې بل سره دغه کې کنه ګوره د بل احساس بګه چې د چې ته د بل نه خوراک پټه
نو تا ته پته راغه بس تا د بچو نه وځي ستا د خزي نه بوځي تا د کور نه بوځي ستا نه بوځي داسې بیماری باندې به تاخته شي دا خو وي دا خو زه هر چا ته وایم چې مه کوی ګورې نه وی خلکو به وي که نه وي دا وي دا بدل به په هغې جان باندې نه وځي په هغې جان نه وځي په هغې جان نه وځي هم په دې جان تاسو تاسو لږ غوندې سوچ وکړئ پرېږده منځ چېرته نو بیا مې د اسلم کاکا ته مې دا خبره وکړه مې ګوره داسې به راته وشم په ناګومان نو ما ورته مې کاکا خبره دا ده چې اوس مې په خپل وطن کې دا باقي وخت تېر کړه مې خدای خبره چې تا مې څومره وخت وی ښځه دا چې خوشحاله مې وګوره ښځې ته مې تا مې دې له څه مې دغه دې را وړي دي څه پوډر څه کریم مریم نو ماته وي چې او دا چان مې ډېر مې را وړي نو هغې ته مې خیال کوو مې ماله پرېږده که نه پکې هغې وي او چان میا او چې موږ بیا دغه کولو کړو که نه کله ٹیلیفون شیر محمد کا کہا ہیلو ہیلو واہ رکا چو سا السلام علیکم وعلیکم السلام گول زار قربان سو خبر کے ودا کر دے ہاں خیر تے خیر ہاں خیر خیر تے جب تے خیر ہاں شکر دے شکر دے خیر دے ہاں تے کم نہ خبر کے شانگلینا وای ګولزار قربان سبا ویل غواړی خانه زه تاسو پروګرام د موږ ډیر خوښته او ډیر په مینه ګورو خانه یو چرګوټی دې موږ لرو نړ چرګوټی کم دی دې مړه چرګوټی به کم دی دې مړه ولې چرګوټی دې دا ګرانی دا چرګوټی په یخ کې څوک نه کوي کنه وای په دې یخ کې څوک نه دی هغه دې ونی دي ها موږ یې خرو ګرانی ته لکه حالات ډیر ګډ وای دي ګره یار اللہ دے گلو گلزار ساتا اللہ دے خوشحال ساتا کنا او اللہ دے لوس در کے چچر کے وہ ساتے کنا قرآن شانگلی تھا بدلو کما کباب بدر بانی چکر خورا لگا بتاتا اور کیا جواب کرنا مزال پردے خیرات پوری ہوئی تھی کم بھی خیرات سے نہ نو لے پردے خیرات بغور منا پردے خیرات بس بمنڈ نہ ماما ہاو دا ثواب دا پارزی کنا بھائی ما تے دا ہوا ہاو کنا چرتا ہاو چرتا مال صدا کرا کے کنا سنو گری مو گری را کنا بیا بن جاما ہا دول بن جاما ہاں پتہ کو نو کاری دی دا کدا نہ تو ہاں نور سمے ہاں اسی تاسو ته پته ده هغه ته پوهه ها کپو ها دې ولې لا پروګرامونه او دا چې ګنه ځکه نه نور غټه نو ګریش ته ایشا به هغه بھائی وای مالم چرته ګوره دا خبره خو صحیح ده خو پیسې د غټه مو ورکه وخانه زه به شانګلې ته درځم ها بس اللہ دے مادر ولی او زبا درزم او سا اوز با خام خا درزم بس تا خود تی دنوم تا پوست ندے کڑے او گورا تا خود تی دنوم تا پوست ندے کڑے سنگا بزی او کنی جانو اوی در تخبر نوم او نا خودو تا بیا گرز پا شانگلے کی آو شانگلے تراشا نوم خوراتا ہوا شانگلے تا بدر چانگلی تا بدر چا من نوم خورا تا خپل وخا یکر بدل نوم وا نه لګولې خپل خپل نه نه سردار خان نوم نه دی او مناګو کړل ها مناګو کړل دی وی الله دې ګل ګلزار ساتا سرد مناګو بالکل او الله دې خوشاله ساتا او ان شاء الله ان شاء الله باندې تاسو پروگرام منګ ډیر پمینه سره ګورو ډیر مننه او چې ژوند دی او ژوند وفا وکړه نو ان شاء الله ملاقات وکړو بالکل بالکل خبر چرتا خوشحالی خادی دزان والا رسائی بالکل خبر حاصل کی داد چاہیے خبر ہو منگا یا زشما یا بی بی جیش کمنگا ہر سمرا
خفایو یا زمنګ پزړه کې هر څومره غمی منګه تاسو سره نه شیر کو چې تاسو خفه نشئ منګه غواړو چې تاسو خوشاله اوسئ یو نیم خبره چې تاسو ته نه پتاغه منګه وکړو چې تاسو یې یاد ساتئ کنه نو چرې هم پزړه کې بغض مراوله کنه تکبر توبه خدای ته تکبر چرې ونکه یو بل خیال ساتئ نو دا دا ډېر د ثواب کار دی اسی نن سبا خو چې چاند میو ګوري په هر فیملی کې پر خاندان کې یعنی کې رونا غشان پاتې نه دی خويندې غشان ته پاتې نه دی ترونو بچي یعنی کې خلک د یو بل سره هغه شان ته څنګه چې په خوابه خلک د چا په کورونو پسې نه تلل د چا په خوراکونو پسې بند تلل په پیسې او په مالداري پسې یو خپلولي وه اوس هغه سې ضرورو لکه د انګریزانو په شان ته کمیږي او سید عالم لالا خو هغه زمانه مخ واړو اول چې زوما او د شاشو ترور زامنو کنه را سره هغه ماده وچ چانه مې منګ تاسو رزو السلام علیکم هالو السلام علیکم وای وعلیکم السلام ګول زار قربان د دور په منډه ولې زکه چې تاسو مونږ ته چا کال کړې ګول اے جی نه چرته لاړې الک وته جاړې سشوي تلاش نو کار کړی تلاش نه لا چې د چکدرې نه ور واوړي ها وای ګول زار قربان نوم را تخپل وایا کنه ا ټي وی هغه شان چې ته په پنځه منډه کې یو خبره کوي نو موږ به ودو شو خیم بالکل ټیک ټاک ما شکر الحمدلله ته خی ګولا موږ خی تاسو خی بالکل ټیک ټاک یو سبا وای ګولا ده ګول ده ګولا ګولا حاجر راته ټلیفون کړي سبق وای کنه وای کال ډراپ شو وای داولی کال ام ډراپ شو ځکه چې موږ سره د پروګرام اخر نه منټ دی خوشاله ساته چې دومره مهنت تا وکاو موږ ته د دومره لری نه ټلیفون وکاو نو الله دې ګلو ګلو تعالی دې خسته کړي دې ځکه چې زما د مور په کې ډیر رشتہ داران موږ بتلو چواړو او د ماماګان می الله تعالی دا وکړونه اباد ساتي دومره به زمونږل تقدرو ماما سره باندې او الته به زمونږ رونه مراته یاد دي دا غوي نمونه راته یاد دي هدایت خان لالا دي او نو هغه ټول چې کوم الته موږ چې بلاړو هغه چې کوم زمونږ مېلمستوب او زمونږ چې کوم قدر هغه کولو د مور سره چې به وړو مرزي ته وتم نو ډېر په مینا او ډېر دغه چې هغه مینا انسان وی کنه یو څه پتا کې ټیکاو نو جو وړاوي نه زه خو چرته ما خو به وی چې زه به د سکول نه رااله مور به چرته تلې بنو ما ته پتا را ما ته مو آیا بابا وی بلای فاتې کړې دا دا مور څو لورس جاړي نو دا دا بس ته به داسې وښتا تو به زما په لوپټه به پوزا پاکولا ها ما به ول چې اوسه کوم چې اوس مور تلې دا اوس بس کوم دا جنگ به بره بره سره په کور کې وکړ ها غټه غټه سپګه به مې ته روخلې ها او بیا به ته خوړلې ها پرې نه دی ټک لازمي ورکوا ها خاجی مونږه وځي تاسو نه د دې خندا خوشاله سره چې دې په دې دعا باندې د پروګرام نه اجازه ته لوچ چرتم تاسو یې الله خوشاله او آباد لره او څنګه چې چاند میاوي چې د یو بر خیال ضرور ساتي ځکه دنیا کې چې دې د خواله پاتې شي باقي هر څه ختم شي خلک بیا انسان په خپل خواله باندې یادي او ان شاء الله چې ژوند سبب بیا تاسو سره جی ملاقات وکړو نن یې پروګرام لا مالا او چاند میا له اجازه راکې الله پامه ستاپ دیدن پسې جانا نه دی